یو د دیلارې د پله چار قسمه یو پل موږ ته جوړ شي، هغه ټي کښتۍ واخیستل شي، د خلکو سره مرسته وشي چې لاره جوړه شي. بل زموږ د معارف غټ مشکل همدغه دی چې موږ تعمیر نه لرو. زمونږ او تاسو اوس دا ګوري شاګردان د شنه اسمان لاندې ناست دي، کله باران شي شاګردان مثال بیا په صنفونو کې دوه درې کېنو، احاطه نشته دی، څلور پنځه استادان زمونږ دې ته بسګر چاپیر مونږ په تفریح کې ناست یو، که چېرته احاطه موجود وي موټر چې داسې په دې لاره باندې تیر شي درس زمونږ ټول د ځان او د اخلاص سره چې کېږي مخ کېږي. Thank you.